د افغانستان اوسنی حکومت طالبانو په افغانستان کې چې څومره تنظیمونه دي څومره پارټیانې دي په دې باندې چې دا درې کاله راغلي دي پابندي پرې لګولې او سیاسي فعالیت نشي کولی. بل په افغانستان کې څومره تنظیمونه څومره سیاسي پارټیانې دي د دې معلومات تاسې لرئ؟ بل دغه تنظیمونو دغه پارټیانو افغانستان ته بدبختي راوړې که افغانستان یې په پرمختګ باندې مخکې بوتلی دی؟ بل جمهوریت د افغانستان دپاره څه کړي دي؟ په دې زما دا ویډیو د ځوانانو د تاسې د تاریخي معلومات درکوم. د افغانستان اوسنی حکومت طالبان چې راغلي دي دغه سیاسي پارټیانو یا تنظیمونو ته اجازت نه ورکوي چې فعالیت وکړي په افغانستان کې. زما په فکر باندې دا یو زبردسته فیصله ده، ځکه دغه تنظیمونو دغه پارټیانو افغانستان تباه او برباد کړی دی. زه تاسې ته تاریخ وایم افغانان ورونو، په افغانستان کې شاهي نظامو د ظاهرشاه څلوېښت کاله حکومت یې کړی، او دغه څلوېښت کاله حکومت زه درته ښه ښه شی نه وایم، افغانستان یو ستر نظامي قدرت و په ایشیا کې، ایران، پاکستان، انډیا، دا زموږ هیڅ مقابله یې زموږ نشوای کولی د نظامي لحاظه. د افغانستان پاسپورټ چې و ضرورت نه و چې ته امریکا، برطانیا، روس او نورو ملکونو ته راشي، ویزه ولګي، انټري وه. افغانستان کې تعلیم سطح په هغې وخت کې په دنیا کې یعنې په ټاپ کې راتله، په هغې وخت کې اوس خو الحمدلله تعلیمونه ډېر دي په نورو ملکونو، اسلامي ملکونو، غیر اسلامي ملکونو کې. په افغانستان ته به پلکا او خلک د خارج نه راتله، په افغانستان کې به چکرې والي. د افغانستان اوی میدان چې و په هغې وخت کې د شاهي نظام کې د ظاهرشاه په وخت کې، څنګه چې دا د دوبۍ اوی میدان یا دغه شان به د افغانستان د کابل اوی میدان چې دا به انټرنیشنل ایرپورټ اوی میدان و، دنیا ته به خلک د دې ځای نه تلل. د افغانستان کې په کابل کې تاسې وګورئ په هغې وخت کې کارخانې وګورئ، په هغې وخت کې تاسې وګورئ په افغانستان کې سړکونه وګورئ، چې په هغې وخت کې دوبۍ، قطر او ابوظبي او دا ډېر ملکونو کې دا شیونه نه و کوم چې په شاهي نظام کې په هغې وخت کې د ظاهرشاه په وخت کې شوي دي، او په دې باندې باید موږ سترګې پټې نه کړو. مګر هم چې کله سردار داود خان په 1921 کې په دغه باندې کودتا وکړه، په ظاهرشاه باندې چې سپینه کودتا ورته وایي، بغیر مرګ، بغیر کوم جنګ نه، هغه حکومت چې دی داود خان ونیو او دلته دغه اعلان کړو اسلامي جمهوریت افغانستان. د هغې وخت نه د افغانستان دغه شروع شو، بدبختي شروع شو. یعنی داود خان ډېر ښه کارونه هم دي، هغه کې کوم شک نشته دی، خو بدبختي دغه وخت نه شروع شوه. ولې شروع شوه؟ ځکه دغه تنظیمونه چې په افغانستان کې وو او داود خان ورته اجازت ورکو، دغه اووه تنظیمه چې تاسې د مجاهدینو ګورئ، د دې شاته مکمل ایسای امریکا او یوروپ او روسیه ولاړه وه، او دا ټول د دې شاته ولاړو، پاکستان او امریکا، او دغه خلق او فرشم په نوم باندې چې د دې شاته روسان ولاړو. نو دغه تنظیمونه، دغه پارټۍ چې څومره په افغانستان کې دي، دا د افغانستان په ګټه باندې نه تمامېږي، دا د افغانستان په بربادۍ باندې تمام شوي، ځکه چې دا دې کې به ښه خلک همي، داسې نه چې په دې پارټیانو کې ټول یادوم چې ټول به پکې وطن پروشانی، مګر مخسر لې وطن پروشانی. او تاسې ته به اوس د یو معلومات کېږي چې ورګوره دغه غیر وځي چې یاره د پلاني د پلاني سره کار کوو، پستاني د پستاني سره کار کوو، دا هېڅ د افغانستان په ګټه نه دي. زما په حساب دا اوسنی حکومت چې دی د افغانستان اسلامي امارات، دا هم نشي پاتې کېدی که دې چې ته اصلاح نه شي او د ولس په تبه کار ونه کړي او مخکني جمهوریتونو ته یا مخکني دغه ته نظر ونه کړي. بل دغه اووه تنظیمونه چې په افغانستان کې د مجاهدینو په نوم باندې دی، په 1915 کې دی تلو پاکستان، د پاکستان نه فعالیت کوو، د افغانستان په خلاف باندې مسلح جنگ کوو، یعنی د دې دغه ته هم کارکردګي د تخیم. بیا په 1901 کم اتیا کې په اتاویا کې بیا خلقیان راولګېده، په داود خان باندې کودتا وکړه او داود خان چې دی شهید کړو. ګورې د دې د غلط غلط کارونو ته. بیا په 1922 پورې چې د بیا ډاکټر صاحب نجیب حکومت و، بیا دا اووه تنظیمونه ډاکټر صاحب نجیب حکومت ختم شو، راغله کابل ته، په کابل کې 14 حکومت ته جوړ کړ، او کابل هغه په اوارو کښې هغه ویډیوګانې داسې ګورې، د ځمکې سره ځمکه کو، د 10000 کابلیان یې دلته شهیدان کړل، نور زموږ مکتبونه، شپخانې، هر شی د منځه ویوړو. دا د اووه تنظیمونو دغه ګټه وه. اووه تنظیمونه نه شو، بیا 14 شو، ځکه اته په ایران کې وو. بیا تاسې وکتل چې په دې تېر جمهوریت کې د اشرف غني صاحب یا د کرزي صاحب په حکومت کې چې امریکایان راغلي وو، دا تنظیمونه چې دلته ټول په دې حکومت کې همدغه تنظیمونه وو، دغه مجاهد تنظیمونه. تاسې ونه کتل چې په هر یو ولایت کې خپل خپل حکومت وو. د اشرف غني صاحب خبره نه منله، ته ماته یو خلکي وي چې هغه د اشرف غني صاحب په مقابل کې راپاڅېدلې، خو همدغه جهادي تنظیمونه، همدغه جهادي پارټۍ نه وي چې د اشرف غني صاحب په خلاف باندې ولاړ، زورواکان، جنګ سالاران، ټول چې وو دغه مجاهد طبقه وه، ټول دغه تنظیمونو والا، د اوو تنظیمونو والا چې پاکستان کې جوړ شوي. نو دا یو زبردسته پرېکړه کړې ده. افغانستان کې جمهوریت، موږ ګوره خپله د جمهوریت کې ژوند کوم، خو په افغانستان کې جمهوریت
او په افغانستان کې تنظیمي نه چلیږي ځکه په افغانستان کې ځکه نه چلیږي چې د دې شاته ټول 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 د سیل ټول شاته نور خلک ولاړي نو دا د افغانستان په ګټه باندې زه خپله یو زبردسته پیسې ګڼم ستاسې نظر غواړم ځکه د یو پارټۍ سره زما تعلق نشته زه تاسې مې ګورې په میډیا باندې خو زه د افغانستان اوسني نظام ته مې چې مکتبونه یا نور مسایل د افغانانو حل کړه چې ګوره تاسې تم خطره ډېره متوجه ده متوجه اوسئ چې سړی د شتاته ستاسې په خلاف باندې دا کېږي د افغانانو سینې ته راجوخ کړي او د تیرو غلطیانو نه باید تاسې زده کړه وکړئ او دغه تنظیمونه او دغه پارټیانو ته بالکل اجازه ورنه کړئ ځکه دا ټول پردي پالي دي اوس هم په خارج کې د افغانستان په خلاف باندې دی اوس هم راګې د مبارزه کوي او غواړي چې افغانستان در په در او خوارې په سر کې نو دغه ډیموکراسي چې ده په خارج کې د دې نه موږ غلطه استفاده جمهوریت دلته مو ګورئ دا شل کالې مو ګورئ په خارج کې سره کم جمهوریت وو زموږ په افغانستان کې سره کم جمهوریت وو په پارلمان کې په یوروپ کې دومره ښځې نه وې د برتانیا او د امریکې په پارلمان کې لکه په جمهوریت تیر جمهوریت شل کلن جمهوریت کې پارلمان سپارمه دا یو ښه پیاسله ده باید اجازه ونه کړي سیاسي فعالیت په افغانستان کې دا د افغانستان په ضرر ده ټول پردي پای